دا خو تاسو سوات والا په خپله پریکټیکلي لیدلیم دي چې سرونو باندې وشولې سبل شانتې کانې سدل ته پرې کېدل څه ټیټېدل څه خرڅېدل دي چې ستا مینې له یو ژوندون پوره نه و ستا مینې له یو ژوندون پوره نه دی ستا نه څو څو واره ستا ملنګ لوګې او خدای دې د جنت په ارمان ووجنه مه راوړه دې خاورې ته د جنګ لوګې په ما که تندرونه اوس پرې باسې نو پرې باسه په خپله مې اوچت کړلې اسمان مې درته ووې ته دومره پوه نه شوې چې دا غږ د مینې غږ و عابده لیونی شي عابد جان مې درته ووې خپل زړه چې دې نه وي یاره مه راځه تش زما د زړه دپاره مه راځه زه به ستا د کور په لاره نه درځم ته زما د زړه په لاره مه راځه لا حالات د مینې نه دي خو ګلابه که مین شومه زما جانان به ته او هغه سترګې ټوقې نه کوي ناصحه که دې ولیدې زما په شان به ته داسې نه چې څه د کوره لیونی یم زه د خپل احساس د زوره لیونی یم او تاسو سره راته حیران حیران راګورئ زه په خپله ویم چې روره لیونی یم ما ته مې زما د مور پښتو قرض راپورې دی سر چې مې لاشته د پښتنو قرض راپورې دی او څومره خویاندې کونډې شوې او څومره میاندې بورې شوې څومره خویاندې کونډې شوې او څومره میاندې بورې شوې ما ته د تورسرو د سلګو قرض راپورې دی او څنګ په پښتني غرور شمله په سر کږه کما څنګ په پښتني غرور شمله په سر کږه کما ما ته د وطن د لوپټو قرض راپورې دی او زه د پښتونخوا په پښتنه مینه ژوندی یم ما ته د دې لارو او کوڅو قرض راپورې دی او دا غزل چې ړانده نه وو دا خلک خامخا به پوهېدل ړانده نه وو دا خلک خامخا به پوهېدل زما او ستا چې یو بل ته رنګونه زیړېدل او کچبه و دا کار ولې پیغور پکې د څه بل چاته خو نه وو خپل جانان ته مې ژړل او په زړونو کې مې ځای کړلې دعا راته کوه په زړونو کې مې ځای کړلې دعا راته کوه زما د مینتوب نه مخکې چا درته کتل او سرونو باندې وشولې سبل شانتې کانې دا خو تاسو سوات والا په خپله پریکټیکلي لیدلیم دي چې سرونو باندې وشولې سبل شانتې کانې سدل ته پرې کېدل څه ټیټېدل څه خرڅېدل سرونو باندې وشولې سبل شانتې کانې سدل ته پرې کېدل څه ټیټېدل څه خرڅېدل او زما دا بده ورځ او ستا دا دومره سخاوت زما دا بده ورځ او ستا دا دومره سخاوت چې ما ته په خندا شوې که د ما پورې خندل او د ډېرې بېننګۍ کو درله نور د مخ نه ورک د ډېرې بېننګۍ کو درله نور د مخ نه ورک ته وې چې بستانه ګلابونه شرمېدل او سزه حسن پرستو م بیا بیا مینېدم سستا په مړاو سترګو سزه حسن پرستو م بیا بیا مینېدم ستا په مړاو سترګو راته بیا بیا راکتل او معصومې او ساده دي معصومې او ساده ښکاري ستا سترګې غلچکې استازي دي ورځي ورله د زړونو تختول او چې هر وخت مرور کړې په وړه خبره ځان عابده ورته ګران به شي اخر پخلا کول ډېره مننه